دا خړ خړ غرونا دا خړ کورونا زه پښتون یم دا پښتون خوادا چې پکې ناوي غیرت او عزت پدې ژوندونه مې مرګ خدای زه پښتون یم دا پښتون خوادا زما استادا زما استادا منګ مسافر یو باجوړ ته سوجي ته چی دا زما گاډي دی ز سورله وړم وړم دوی پیژنې سخه خاص نه پیژنې نو بیا خو له ور ورکا خجی جی زما نوم رفاقت ته او دا زما کور والے دی او موږ دا رنگ نه را روان یو رنگ کی څه کار کې جی رنگ کی ذمہ داری کوم اپیم کری نجیب زه هجه لوګانو مټر او ټماټر کرم نو با جوړ ته سره د ټول خاندان ولې روانې فصل مو چاته پرې خورو
ما ته یو سوال ته پوسو کو ما ته به جواب ملاو شو کنه مون مړی لزو جی دراصل زما د ترور زوی په حق رسیدلې ده مونږ دغه جنازې لروان او چې جنازه وګونو بیا به واپس یې کړو څومره د افسوس خبره ده کنه د مرګ نه تیښته نشته داسې دي دا مړي ته روان یو دا دومره ډېر سامان دا داسې دي داسې دي دا سامان زمان دی جی دا د دې دی ما ته پته نه و چې د دوی سامان دی ورچا ورچا سباگل مون دمان نیو هنرمندان یو څه دی مون دمان نیو هنرمندان یو غلطا پختون یم ڈرامے باندے خپل رائے ور کول د پارا مونږ ته خط لیکي پیو باکس 1615 اسلام آباد یا د خپل موبایل نا 2121 یعنی 2122 ملاوهلو نرستو درې دباو کئ او وګټئ ډیر شی نامونه د ز پختون یم ڈرامے بارے کی معلومات او ډیر سندره یا وزټ کئ زمونږه ویب سټ www.zpy.com.pk زپختونیم
د پختون خوا دا بلوشی السلام علیکم راحیل څنګه ته ډیره خوږه غانه وا قسم دی ته کله راغی اوس راغلم قسم دی سو زلمې ته ویلی سه قسمونه مخره د ګلمینې نه پښتنه وګه کنه اوس په دې سات راغلم کنه ګلمینې او او د سندره اوریدونه علاوه تر سره کارو او ما میټای راوړی دا په کومه خوشاله کې اغه زرتاشی بچی ته ډیگری ملاو شو کنه زکا ها نو میټای خم ده اغه زرتاشی اپی سره ده او زرتاشی چرته ده اغه زرمینی پابی سره پلان کې ده ها میټای زرتاشی سره ده زرتاشی سیدا بابی سره ده بابی پلان کې ده نو بیا ته دلته سکی ما ما میټای راوړی و نه رښتیا زم چې میټای راوړم وای مورې مړ شو ما ها راز لو په ټیم کې خو نه غراغلې وي وسو شو نو هغه وخت تا غان وی لګنا قسم دی یا قسم سوري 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 ګلمنی جی دا مصیبت بوزا بابلا خجی راځه مصیبت باجی راځه تدی جی نه بس کی قسم دی اٹس سو ٹیمپٹنگ کینٹ سٹاپ ایٹنگ دم دم آئی ہیلڈ اٹ دیر زر وغاٹا شام زرمینی تا دیر زر نشی غٹے دے تا پا ہر حال کڑی رخ کلی خکارے زرتاشا یو زر بیاد دے مبارک شا نن نپس زبا تالا ڈاکٹر زرتاشا ویم لانا چی دا ہاؤس اپنا فارغ شم نو بیا کلا شروع کئے ہاؤس جاب لگ وقت تپا کے لالین چھ دکور نہ واپس راشی تو داغے نہ پس پیوزے شروع کو جاب او بیسٹ فرینڈ فور ایورا لالین بغیر ملاوے دو لاڑا دس چھ تکی دیش ہم ہاسٹل کے دا او دا دے مدہ مٹھے ڈبا ہم آگے را لے گلے دا نائس نو بیا دا ڈبے لالین چھ راشی بیا کلاو کو خوا زرتاشا دی کلاو ڈبی نمو راہیل نہ مٹائی ہو لے گلا دا سیو کا کنا چھومتا والا مٹائی یو سا زبالے تو ورغلی خوئی تھی غگ ورتاو کی ورغلی خوما کو اغی صرف ستازو دا مٹائی بوکتا نکولا مازدر خو بس ام اقل خبریم نکی قسم دے I think you forget everything in front of راہیلا اب ہچریم نا دادم لالا خو زما خبری سمی خوخی دی قسم دے رشتی آغا اس پی سب کوشتاو کنا ستا کزن دے ما نزیاد خو تا پیجنے زما خو کزن دے خو خامن خو ستا دے کنا زرمینے سشو گلمینے پاپا دے سشو پاپا دس دس لطلے دے پوزیشن دے خراب دی پنجہ کسان دی ماتے ماتے کو دل دکھتا
ټینشن مه اخله، ته یو کار وکړه، ته ما ته ورځه او دلته فایر ما بندوه. اوکې سر سر، الله دې خیر کوي. داسې ښکاری لکه ډېر ستړی شوی. نن ستا نه زما رستان، او چې کله زما رز وي نو د دنیا یو طاقت هم ما نشي راه سارولی. زما د نوم تپوس به نه کې خزا پریدا، زما نوم پریدا، ستاسو نوم دی؟ ایوریثینګ از اوکی سر؟ هاو هر څه اوکی دی سر. سر او تاسو دی بس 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 در گیا. در تمی ویلی او چنن زما راستا ایس پی آدم خان زما نوم دی. نایس ٹو میٹ یو. برنگ ہیم ز پختون یم ڈرامے باندے خپل رائے ور کول د پارا مونږ ته خط لیکي پیو باکس 1615 اسلام آباد یا د خپل موبایل نا 2121 یعنی 2122 ملاوهلو نرستو درې دباو کئ او گټئ ډیر شی نامونه. د ز پختون یم ڈرامے بارے کی معلومات او ډیر سندره یا وزٹ کئ زمونږه ویب سائټ www.zpy.com.pk. ز پختون یم د پختون خوا دا السلام علیکم بابی. وعلیکم السلام. واٹس گوئنگ آن؟ دا میت آف پختون کلچر. تا پختنو پشان کی بل کولم خبر دادا چه پختون کوم خود دے شاندار. خا نو بابی چه لالا پختون نئے نو تا با سر وعدن کو نو ما خوب اب بیام وعدو کول. ریلی؟ اف کورس آئی وود. زما مینا خو آدم سر وا ان آدم مینز ہیومن. آدم نامے یو خا انسان سر آئی فیل ان لو. By then I did not know what Pathan stands for. Bhabi, ta da mini dak tajrubina yo khabar ho sabit chu. Sa sabit chu? Chi pukhtanum insanani. Sa matlab? Matlab me da de bhabi chi begam yo news ka to ho confused ho ma. Da se sa open news ke? Da yo bam da ma ke news ho. Chahi ke news reporter da se kal. Nazrino yo zordar da ma ko shwa. Aur da any shayad pa mutabik har taraf ta lugi lugi shwal. Aur chi kala lugi akhwash wal. نیو طرف ته دو انسانان پراتو او بل طرف ته یو پختون. دیس از ناٹ فیر راہیل. یو پختون پخپلا پختون کوم پسه خندا کئ. نه نه بابی خان نه منا زو پخپلا پریشانم
خو تاسو ریلیکس کوم. سی یو بابی. چیرته ځې؟ یونیورسٹی ته بابی، ماخام نه پس به راځم. آی تھاٹ یو ڈونٹ ہیو اے کلاس ٹوڈے. کلاس خو نشته، د کنسرٹ په سلسله کې ځم. آی سی، گڈ لک دین. تھینک یو بابی، تعالی پامان. خدای پامان. دا ایمبولانس چا راغوخته ده؟ دا ایمبولانس ما راغوخته ده سر. راځه راځه بس یو منټ یو منټ. بخانه غواړم پیرا، د هسپتال ته ترونه مخکې یو وړوکی شان ټرانزیټ دما ضروری وا. اکرم خان. یس سر. دا میلما انټریګیشن روم ته بوځي. ٹھیک تھا سر، رضے لگا سر. پتی حال کی سر؟ گلریز خان، چی کم بکواس پتی اس کئی کا نا، اگا با دا اسپتال دا ٹریٹمنٹ نا پاس نا کئی. سر تا دا گاڑی خواہ پا ڈیٹیل چک کا، دا سے کارونا خود دیو خلق نا کئی، دا خر سغلی مافیا دا پوشوی. سر او دینا تو چائے روٹے تا پوسمو کا کہو گی بینو روٹے وار بندے خورا، باقی کا پزا پفل ورسر لگو گا سر. رابی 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 او گورا کنا سو شوہینا قیامت راغی سر ام سم قیامت دے جانے من او گورا نن خود دے کلاس ہم نو چی بیا سنگا راغی دیر معلومات دی در سرم زان با اپ ڈیٹ ساتھ سویٹ ہارٹ در اخ جنے پزڑے کی دی آغا دی او سویٹ ہارٹ ماتا وائی آغا تا با ہم ویم خود چی پتا لک پریکٹس خوکم سبا چالی دل دی ورشا اموس ورطا ہوایا یو آر مائی پرنس سویٹ ہارٹ تم رس با کمی ما گرنا اسے پرنسس چی دی ایٹیچیوٹ کا میں پا آغا کے ہم نشتا زما تعلق یو دیر غٹ سیاسی خاندان سر دی پٹو ٹوستر گرالا رانگو نو بیا ہو آیا خواہ نو اس بہت پل امینہ ہم پا سیاست گڑے مینہ ہو جنگ کے عرص جائز وی گلے آغا کپا فراست وی آغا کپا سیاست غٹ خلق او غٹی خبری دا خدا خوبوی نو شم چی دے نن پا یونیورسٹر کے سکی زان دے اپڈیٹ کرے خوب پورانا شٹ اپ رازہ چیزو دا کلاس ٹائم دے ہاں لیٹس گو رائل خانہ پدے کے اس شک نشتا چتا یو ڈیر خسنگر ہے خو زما یارا پے مستے کے چکل خفتو چتے نان دے بیو سنگر وی سٹوڈنٹس کم سنگر زیاد دی خو زما رورا دا یونیورسٹی دا س میوزک کمپنی نے چتا نے بیو سنگر جوڑ کی با سنی تے زما ٹیلنٹ انڈر اسٹیمیٹ کی نا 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 زخو تا راک سٹار منم خو زما پے وینا سکے گی زخو زیما زما زما پلار نوری نو ایڈمن صاحب بسو وری س خبر کو مسرا خبر بس کوم تو صرف ما سر لاڈ گورا پ یونیورسٹی کے منم چ کنسرٹ دے خو اگا یو پروفیشنل بینڈ دے ٹکٹو نہ خوشو دی پیرا سنی ز صرف دا وانم
چې کله دا بینډ پرفارم کوي نو دیو غنی چا ست ماته ملو شي دټس اٹ ولینا ولینا تو چې کله سیم ختم کی نو ټول میدان وا تش او توري وا او د ټماټر نه غزا نه یوا او تو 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 لوګي وا او درز او درز او درز درز سنی تا خو واقعی سا انڈر اسٹیمیٹ کن یار آئی تھاٹ وی آر بیسٹ بڈیز بٹ آئی واز نوٹ راہل راہل راہلا داو خبر شو اے راہلا داو کرے زرن دے ما اشا راہلا خبر ورا وی او دا زپخ تمیاں د پختون خدا ز پختون یم ڈرامے باندے خپل رائے ور کول د پارا مونږ ته خط لیکي پیو باکس 1615 اسلام آباد یا د خپل موبایل نا 2121 یعنی 2122 ملاوهلو نرستو درې دباو کای او گټی ډیر شی نامونا د ز پختون یم ڈرامے بارے کی معلومات او ډیر سندره یا وزٹ کای زمونږه ویب سایت www.zpy.com.pk Ready? Yes, sir. ہاں پیرا اس کو مطلب جنگلو حق چوڑ چکا نا سنم دستا زمانم شاکر زمان دے شاکر زمان شاکر زمانہ شپک کلو پاؤڈر پنزلس کلو چرس او گھٹا وصلہ باہر دیو قتل کنا سرد سلور جنجیانو دا تمرا ڈھیر تاج دے مال سر چرتا روان بے مال دا کم مال خبر کے او بخانہ گوانا ما تب خاور پوشے ما خو تروسا چائنیز کی خبریں کھولے خزا پختو کے بو گڑی گو تا دا پولیس ناکما تکڑا رمبے جرم او بیا دے پولیس را مقابلہ اکڑا تو اہم جرم او بیا دا منچیاتو نا درو دی راٹول درو دی راٹول مال خو تاسو زما گاڑی گیا چولو او پولیس پولیس کو چالیو خی ایکٹنگ کے دیر خی ایکٹنگ کے خزا دا ڈراما با ختم کو ہاں یو شارٹ کٹ بو شارٹ کٹ ہاں شارٹ کٹ شاکر زمان ستا خو وینا نو درے گی تا گولیا خو با زر تر زر و استل غواڑی کپا ٹائم ہسپتال تا اون رسی دی نو بیا خو با کترا چی ہاں
سچل بکول غواڑی یس سر چلو بدل جوڑا تدے بیا نے کھوڑکا او بیا اسپتال تو بھوسا اوکے سر ہندی سرے شاکر زمان چالکار کے جمشید اور جانی مڑے ببو لگ دا خورا تو آیا چی دا زرتا شینا ڈاکٹر جوڑول دیر ضروری وی دا غیب ڈاکٹر جوڑے دو باندے تا تس تکلیف دے شتا کنا تکلیف ببو کلے چی زرتا شاہ پی ہسپتال دا تک راتک شروع گی کنا نو ٹول کور کے بلے دوائیاں نو بوئی نشی قسم دے دسو کا چی تزان نا پوزا من کا ولی اگر دوائیاں نو سر لام بیسا ببو نظر زمان لگی ہم دا یو پوزا او دو غوگو نو خمیدی چانے چیزے دسترگو کار ہم ماخلم کدا پوزم بندکم نو زخو بب بلکل بیکارشم قسم دے خب ببو او آیا کنا ڈاکٹر اولی آغا خو انجینئر فیشن ڈیزائنر ہر سے جوڑی دیشوا کنا پلوشی بچے تو چھے کم عورس پیدا شوی کنا ماں ماں عورس فیصلہ ہوکا چھے زبا زر تاشانا ڈاکٹر جوڑو ماں خاں زر پیدا شوڑن دوم زکا کنا آہا چھے سوز غارم چھے زر تاشا دستر گو ڈاکٹر جوڑو شی مانے بابو نا نو آگا خو سٹار پلس ہم نو نو بیا دا دمرا ڈرامیٹک سوچ سنگا قسم دی دیر اورا نہیں کنا سوک راگلا لالینتا السلام علیکم ببو جان وعلیکم السلام بخیر والے بچی بخیر والے بخیر والے بچی السلام علیکم باجی وعلیکم السلام مس قسم دے سنگ گئی مکشن خواگا خواگا تاس سنگ گئی ہمیشہ پشان ترخا زرتاشا چرتا آگے داجی لچے پخولے نو کچن کی ببی لالین بچی لگا ماس رکھے نا سہار نستا مٹائی خورم لگے ماں چون بارا کیا خود درکم کا نا ولے بنا کینم خام خا کینم تاسو سرا بچے اللہ دیتا او زرتا شا بارا دیر کمیابی کی زر دیر زیادہ پتا سو خوشا لے ماں السلام علیکم تردید ما مهم خبرونو سره زیم عمر حیات خان په مصر کې عبوري کابینه حلف چت کړي دي او آرمی چیف د ملک نائب وزیر اعظم جوړ شوی داجی چوم دلتا دنو بیا غا گولے نہ کئی سدی لالین راغلی دا ببو سارا ناست دا استا تپوس کئی ورشا بچی مل مرے دی دا خرازا چیزو راہیل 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 السلام علیکم بابی وعلیکم السلام I have cooked spaghetti for you, star favorite. Russia, Jokhru. بابی زو گینم
اوگے نا کنسرٹ سو شو اسم نا پختونیم ڈرامے باندے خپل رائے ور کول د پارا مونږ ته خط لکئی پیو باکس 1615 اسلام آباد یا د خپل موبایل نا 2121 یعنی 2121 ملاوهلو نرستو درې دباو کئ او گټئ ډیر شی نامونه د ز پختونیم ډرامے بارے کې معلومات او ډیر سندره یا وزټ کئ زمونږه ویب سایټ www.zpy.com.pk زیخا الرٹ ایکسکیوز می ڈاکٹر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب سر کنڈیشن دے مجرم زخم ډیر جوړ نو خو وینې تن ډیر به دل نو په هیل کې دوه کې بلګ وخت لګي سمره وخت دوه نه درې ورځې خو به مریض خپل ابزرویشن کې ساتو ناغې نه پس بیا ګورو سما کسان با سلی رشکنټي بده مجرم نظر ساتي ډیر خطرناک کس دی او بیا تاسو تعاون هم ضروری دی نو وریز ما خپل سٹاف پوي کو او دوی بچاره هم د ملاقات اجازه نه ور کوي او دوی محتاط وي صحیح ده باقی زما نمبر خو تاسو سرشته دی ان شاء الله سر به ملاقات کیږي د خو دې پام جان جانا سلام وعلیکم السلام څنګه مې او پی جن دے ها یا دا سر کاری چې خپل وشه نه ده سر واغشت سویټ هارت دنیا کې مینم څه شه دے ها او ریلی ها کمینو مینو بیا خو جانان به خبر وی چې د لوګې نه مې بد حال دے ڈنر وقتی نہ تیار دے ستاسو آرڈر لو انتظار کوم بس وا گریٹ لیٹس ہیو اٹ دین لیٹس ہیو اٹ رشتہ گلمینا چرتا اودشا ویدا تم لو وقتی او کنا اگلا ٹوکھے لگے دلے او آئی ہیو گیون ہر دا کف سیرپ تو اگا دا وجہ نہ اودشا ویدا دیلک وینما نا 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 پریتا چے آرام کئی ہاں یو بیٹر گو اینڈ چیک آن یور برادر راہیل راہیل تے سچ وی پتہ نہ اس تو ہم مخام نہ کمرے کی بند ہے او اس لون کے سٹریس نہ سے دے اینڈ ہی ہزنٹ ایٹن اینی تھنگ یٹ ولے نہ گئی ہو وجہ دیٹ میکس ہم اوورلی ایموشنل یو نو میوزک اوکے زما تو وڑو کوالے نے ڈیر زیاد چوکو کہنا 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 خا نو ما دا ویل چے زما وڑو کوالے نا ڈیر زیاد چوکو تسو شوک لالا ام دا غا چے
بون جو بھی جوڑ چما خدا سپیرا آواز میں دمرا بد اچے بون جو بھی خپریدا مانا باتھروم سنگرم جوڑنا چھو تا سب کوشش نہیں بگڑ لانا کوشش خو میں دیر زیاد کھڑے ہو روڑ جانا خو دا چے خوگ آواز بھی کنا دا دا اللہ پاک دین وی دا اللہ توفہ او تا تا خو پتا دا کنا دا ہر چا توفہ یو شان نوی بلکل نصیب پشان دا ہر انسان اخپل نصیب وی دا گیٹار دا تارونو دا سرونو نا بے شک بے خبر ہے خود ٹوپک شپے لینا سرخ کو راتا پتا دا یو خبرو کما جی لالا تڑیر بونگا ہے پھوئی نشم لالا ما غندے کی بے سورا انسان تا تد کوشش تلکین کے او دا چی تالا خودے پاک دومرا خوگ آواز در کرے پزید دا دے چی تب پدے کوشش ہوکے تب بے حوصلہ شوی سوکم لالا ملگری میں داد گرن نہ کئی سو بے کیا آواز شو یہ آواز نئے تا اللہ در سر دے ستا خالق او بیا پا اگدہ دو سر اختے او بیا زیما ستا بابی دا دومرا لویا سپورٹا رہا آخو تا سرا سرا گانا ہوئی یہ واضح نہیں تھا بونگا لاخو I'm sorry لالا سوری پریدا زانو پی جانا رور جانا You're a born star Trust me You're gonna rock one day ایمان لرا ستار اسم را روانہ تھا انشاءاللہ انشاءاللہ بس ترا گئی وڑ دخڑ کورونا زپختنیم دپختن خوادا السلام علیکم اوکے آئی ول کال یو بیک وعلیکم السلام دا والے خلخ وگا کے دا پکما خوشالے کی خدیرا لزویرا کو ناری نو اولاد دا والے خلخ وگا کے پلیز بیا خو مبارک شاہ مہربانی ڈیرا مہربانی السلام علیکم وعلیکم السلام دا والے خلخ وگا کے خدایرا لزویرا کڑے دی نارینا اولاد والے خاما خجی والے نے ڈاکٹر صاحب مبارک شاہی میرا بانی میرا با تاسو موالے کنے دی شکریہ خوشحال ہو سے ایکسکیوز می ہلو السلام علیکم بالکل جی بالکل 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 رواندار دم ٹک دا اور وار دم ٹک دے شکر دے آو جانی
جی کتن کو تاسو ڈراما اوکتا امید لرم چې تاسو بودی نه خوندا خستوی د ڈرامې په اړه کې تاسو مونږ ته خپل فیډ بیک هم راکول شي فیډ بیک د پر تاسو وزټ کړئ www.setpy.com.pk دلته تاسو لار شي او خپل رائے مونږ ته راکئ ور سره د ڈرامې خوندوري سندرې او کل کل پوسټرز هم تاسو ډاونلوډ کولای شي چې کوم اپیزود تاسو نه مس شوی دی هغه اپیزود تاسو آن لائن هم کتلی شي جی کتن کو تاسو وزټ کړئ www.setpy.com.pk او تاسو خپل رائے مونږ ته د ایمیل په ذریعہ هم راکولی شئ زمونږ ایمیل ایڈریس دی khaybar@gmail.com khaybar@gmail.com او فیڈ بیک یا رائے د پاره تاسو زمونږ فیس بک پیج هم جوائن کولی شئ زمونږ فیس بک ایڈریس دی www.facebook.com/zpakhtunyam zapakhtunyam zpakhtunyam دن علاوہ تاسو خپل رائے مونږ ته خط په ذریعہ هم راکولی شئ خط لیکلو د پاره زمونږه پته ده پیو باکس 1516 اسلام آباد یعنی پیو باکس 1516 اسلام آباد او تاسو ز پختونیم ڈراما او د دې سندرې په خپل موبایل باندې هم اوریدلی شئ دا اوریدو د پاره تاسو خپل موبایل نه ډایل کړئ 2121 او بیا 3 پریس کړئ د ز پختونیم ڈرامې د کتو وختونه دي اتوار په ورځ ماسخوتن په کم 8 بجې دوباره کته شئ پیر یعنی ګل په ورځ درې نه سلور بجو پورې او بیا منګل یعنی نه په ورځ 12 نه 1 بجې پورې ما سره دې تاسو د پاره یو انعام اغا انعام څه دی ګیس کړئ اغا انعام دی یو عدد موبایل سیټ دا موبایل سیټ به تاسو څنګه ګټئ زه به تاسو ته کوم یو آسان شانتي سوال او تاسو به مونږ ته راکوئ د هغه سوال جواب او قرآن دزی په ذریعه به تاسو ګټئ یو عدد موبایل سیټ زما سوال دی چې پاکستان نه دهشتګردي او بدامنی څنګه ختمیدای شي تاسو مونږ ته خپل جوابونه راکولی شئ زمونږ په ویب سایټ www.zpy.com.pk باندې نن علاوه تاسو مونږ ته میل هم کولی شئ زمونږ ایمیل ایڈریس دی khaybar@zpy@gmail.com khaybar@gmail.com تاسو مونږ ته په فیسبوک هم جواب راکولی شئ زمونږ فیسبوک ایڈریس دی www.facebook.com/zpakhtunyam zapakhtunyam دن علاوه تاسو مونږ ته خطونه هم لیکلی شئ زمونږ پوسټل ایڈریس دی پیو باکس 1516 اسلام آباد دخڑ کورونا زپختونیم د پختون خوادا چپکی ناوی غیرت و عزت پدی جوان دونا میں مر گئے خدے زپختونیم د پختون خوادا زما واسطه